بسم الله الرحمن الرحیم راځو بیا خپل پرزنټیشن دا سر د کانډي بسم الله الرحمن الرحیم درس تقریبا د دې پورې ویلو ها دا ویلو اوس رازونه نو زمونږ درس دی دا ویلې دی اکاؤنٹنگ لا اف اکاؤنٹنگ لاز اف اکاؤنٹنگ قانون د اکاؤنٹنگ اکاؤنٹنگ کې کوم قانون دی صحیح اول قانون دا ضروري چې ایسټ مست بی الویز ایکوال وذ لایبلټی پلس اونر ایکویټی اکاؤنٹنگ ما دی لسنګ دا یو خو ته ایسټ ایسټ مساوي کې لایبلټی پلس اونر ایکویټی ایسټ څه ټول کیږي ایسټ هغه شی نه چې موږ سره پرته یې بیا موږ خرڅوای کوم چې اگر دې نیول یو فرسکا لپ ټاپ ته ها دا رہی لپ ټاپ یو نو دا موږ یو مقصد چې دا رہی لن دا رہی صحیح صحیح وو به ایسټ په دوه قسم لري یو فکس ایسټ دی یو کرنٹ ایسټ صحیح وو لایبیا او پسې لایبیلیټی دا لایبیلیټی شته شارٹ ٹرم لائبلٹی لانگ ٹرم لائبلٹی دا بیا موږ وایو خو دا بیا پسې اونر ایکویٹی اونر ایکویٹی دا اونر ایکویٹی دا د اونر کیپیٹل تر کی دا د مالک پیسې سرمایا خبره پښې نو ایسټ به تمیشه مساوي وي د لائبلٹی پلس اونر ایکویٹی سره لکه څنګه ته یو بزنس شروع کړې صحیح ده لزر روپیه ته پکار دی یا مثلا دا کورس ته اخلي دا یو بزنس دی لزر روپیه پکار ده سره 5000 روپیه ته سرجت کړي او 5000 روپیه ته د بانک نه واغستلې نو څو ایسټ زمونږ کورس شو دا مثلا کې 5000 روپیه زمونږ لایبیلیټی شو او 5000 روپیه ته اونر ایکویټی شته خپل سره کیپیټل شو اوس په خبر باندې دا نه پدې دا یو قانون دی چې ایسټ مست بی الویز ایکوال وذ لایبیلیټی پلس اونر ایکویټی دا یو شو بل لیکلی د ټوټل ډیبټ سایډ وی should be always equal with total credit side debit side by the mission masavi chi sir credit sir kache da masavi ni pe mung to liability on a equity kya no hamesha mung check la entry ko kara do side lo yo debit side yo credit side sahi shwa mung wel makhi kana ha bilkul double entry debit by the mission credit sir masavi zaman ka business ki kache masavi ni kalan kharab hai sahi as it must have debit balance ایسٹ چې همیشه دا ډیبټ بیلانس لري پوزېټیو بیلانس لري او لایبیلیټی چې دا همیشه کریډټ بیلانس لري دا ځان سره ذهن کې کیدا چیرته چې ډیبټ کتل هغه هغه ایسٹ ډیبټ بیلانس او لایبیلیټی کریډټ بیلانس لري اکاؤنٹنګ ټو ترانزیکشن څه ته کوي وای موږ ترانزیکشن پاس کوو موږ ترانزیکشن ریکارډ کوو انټری ترانزیکشن انټری ورته لیکلی any economical exchange between two or more than two person کله چې د دوا اشخاص یا د دوه زیات رومانس کې یو ډیل صورت نیسی کنه دا حالت کې موږ یو ترانزیکشن پاس کوو یو سری کارت کوو چې دا د شپونو باندې دی د ترانزیکشن په باندې یا د څه ویل شو any business event when we record it is known as a transaction هر هغه business event چې موږ کله دا ریکارډ کوو دا په نشي دی بزنس ترانزیکشن یعنی دی پوش په خبر باندې مثلا کتاب اخلي قلم اخلي پیمنٹ کې او سازمان ته مشور کې د کور کرا ورکې برق بل ورکې امپلای د سالری ورکې دا ټول حالات کې موږ یو ترانزیکشن دا ټول بزنس ایونت دی کنه نو چې کله دا کمپیوټر کې ریکارډ کړي ته ولکېږي د دوه نفر ترانزیکشن او صحیح شو د ولکېږي اکاؤنٹنګ ترانزیکشن لکه ګوره واټ ار د ډیفرنس ایکسچینج ترانزیکشن borrow in invest money chikala chana paise qarz ke bangna aur invest ke yo transaction de waqt ki bang chir paise qarz de da transaction pass ke chikale masra ke transaction pass ki isko that full business event di purchase land building and equipment sahi masalan land wa vasto building wa vasto purchase de kya equipment de waqt ki yo transaction pass ko pay taxes to the government distribute earning to owners sahi shwa pay wages to employees buy and sell goods and services د ټول حالات کې موږ ترانزیکشن پاس کولې دا ټول بزنس ایونت دی ګرمو پښ په خبرونه دا بارو ان انویسټ باندې سمات پیسې قرض کول
کاغه د بانک نه کړه دیوال نه کړه بلار نه کړه تر نه اچانی او انویسټ منی او اوبیت مصرف پیسې څه د قرض کړي د پاره قرض کړي چې دغه بیت مصرف کړي مخکې ماته ته ویل کنه 5000 روپۍ تاسو سره 5000 روپۍ بانک نه تاسو لاړې یو انسټیټیو بزنس شروع کړو سٹارټ بزنس انالایزینګ موږ تاسو ویل کنه چې اکاونټینګ څه کوي اکاونټینګ از د انالایزینګ اینڈ ریکارډینګ And accounting is the process of analyzing and recording financial transactions. That shiri, that your process, the shiri, the transaction, the cover, the analyze cover. Bilkul sahi. No, us analyzing manga sanga kama. Sahi. Bora, kala chi manga analyze ko back so shan to manga mutawaji usu. Awal, what is being exchanged? Chi shi da chi shi pa mukabil ki tawa dila shwa dhe. Ustazi baza ta computer rakhle. پیسې ورکې کمپیوټر اخلي که هغه سړی ته مفت درکړي نو تا د کمپیوټر په مقابل کې پیسې ایکسچینج کړي صحیح صحیح شو واټ از بینګ ایکسچینج واټ اکاؤنٹس آر افیکټډ کوم اکاؤنٹ افیکټ شوی ګور زمونږ ایسټ اکاؤنٹ زیات شوی کم شوی لایبیلیټی اکاؤنٹ زمونږ زیات شوی کم شوی اونر ایکویټی زیات شوی کم شوی ایکسپنس زمونږ زیات شوی کم شوی خبره خوش یادې ونیو نو ته چې اوس کله مثلا ته په پیسو باندې لپټاپ اخلي لپټاپ زمونږ ایسټ دی کنه دی کیش پیسې زمونږ ایسټ دی کنه دی نو ګور اچھی شی ایکسچینج شو کیش هم زمونږ ایسټ دی د ایسټ په مقابل کې ایسټ زمونږ ایکسچینج شو بیا وی واټ از واټ اکاؤنٹس ار افیکټډ ام کیش اکاؤنٹ زمونږ افیکټ شو او پوش شي هغه زمونږ ایسټ دی پکې او ام زمونږ اکوپمنٹ چې کمپیوټر دی زمونږ خبر پوش وی او which of the account is increase or decreasing Cash account decrease. Asset account increase. Equipment account increase. دواړه زموږ asset دي. یو خدای نه پیسې زموږ کم شو بل خدای نه زموږ کمپیوټر زموږ شي شو. زیات شو. ازا. ازا. نو پوش پر من یو کرن شو افیکټ. او یو کرن شو افیکټ دی. خیر اوسه. خبر پوش وی. بل ګوري اور د اماونټ ډیبټ اور کریډټ ایا د اماونټ ډیبټ شو دی یا کریډټ شو دی نو اوس چې ډیبټ شو موږ پیسې زمونږ چې شوې کریډټ شو کنه نو لپټاپ زمونږ چې شو ډیبټ شو پکې ځکه لپټاپ زیات شو کیش زمونږ چې شو کریډټ کم شو اوس وګوره ان جون 5 اسلام پرچیز ا نیو لپټاپ فور ار اس 800 په د پنځم د جون باندې ما یو لپټاپ واغستل نو ستو وګوره پاتې سو په لپټاپ واغستل د لپټاپ په مقابل کې ما پیسې ایکسچینج کړې خپل نو چې کله زه پیسې ایکسچینج کوم دوه اکاؤنٹ از ما هغه باندې افیکټ واقع شوی دی دوه ایسټ دی یو کیش اکاؤنٹ دی یو زموږ شی دی پکې اکوپمنٹ اکاؤنٹ شو کې خبر پوه شوې نو بل ګوره لیکلی دی وچ اکاؤنٹ از انکریز اینڈ وچ از ډیکریز کیش ډیکریز اینڈ لپټاپ انکریز صحیح شو اکوپمنٹ اکاؤنٹ increase our laptop cash decrease to begin what are the amount debit or credit or the amount debits or credits cash credit our laptop debit push ba khabar man and see note masala to ustazan to maash war ke khabar push and see the core kila aur ke and see note sahi shwan kala chi yo transaction waqi ki kam halat mein is tarah when a transaction take place dri halat mein sarazi ya ba dwara account na increase kigi ya ba dwara account na decrease kigi ya ba yo increase kigi bal ba decrease kigi pare mana gora yo account jathi ki bal kami gi ya dwara jathi ki ya dwara kami gi gora ta three cases occur both accounts will increase both account will decrease one account will increase in the second will decrease us sangada us da to tashkik kai gora dalta مثلا پرچیز اکوپمنٹ فور کیش یا ار اس لزر او پینسر پے پر لزر او پینسر پے وانتا یو چی شوا راسا اکوپمنٹ واسا کا چی هر چی شو اسی معلومات نشتری نو چکل از اکوپمنٹ اخرم نو کیش زما معنی زی کنی زی او ول صحیح شوا او اکوپمنٹ زما سکی گی بس یتی گنو نو کیش چی شو اکوپمنٹ ڈیبٹ او کیش کریڈٹ کیش زما گا کم شو او اکوپمنٹ زما گا زیات شل تو سو گلی کلی ایسٹ چې زمونږ اکوپمنٹ دی ام اکوپمنٹ زمونږ ایسټ دی ام کیش زمونږ ایسټ دی یو خدای ایسټ زمونږ زیات شو بل خدای ایسټ زمونږ شي شو کم شو خو شو دا کوم حالت دی چې یو کمیږي بل زیاتی بل ګور پیټ اماونټ اور ٹو کریټرز ار اس 700
تا چا نه پیسې خرڅ کړې وې هغه د بیت ورته ورکړې چې ورته ته پیسې خو ایسټ زمونږ کم شو کنه خبر پوه شوې چې یو خو تن ایسټ کم شو بل خو تن هغه زمونږ قرضدارین کم شو تا نه پیسې خرڅ کړې وې بیرته پیسې درکړې خو قرضداري په مزه کم شو او پیسې زما څه شوې کم شو وګوره دواړه اکاونټونه چی شو کریډیټ شو ډیکریز شو کم شو بل ګوره بارو آر ایس 5000 فرام بینک بانک د پینځه په خاص کړی چې کله پیسې ته بانک نه خاص کړي خو کیش ستا انکریز شو پکې یو خو نه کیش ستا انکریز شو بل خو نه لایبلټی قرض پتا زیات شو صحیح ده نه دا سو غره دوه اکاونټونه زموږ چی شو انکریز شو اسټ هم انکریز شو او لایبلټی هم زموږ چی شو انکریز شو بل پیډ افیس رنت فور آر ایس 400 مثلا 400 روپیه تا کور کرا ورکړه دفتر کرا دی ورکړه نو چې کله د دفتر کرا ورکوم هیڅ زما چی کیږي ډیکریز کی هیڅ زما خو کم شو کنه او کاندې ډیکریز شو پکې اوندارنګ اونر ایکویټی هغه اونر ایکویټی زما چی شلته وګړه هغه کم شو کنه نو خبره پوه شوې زما سره 5000 روپیه وي د کور کرا مې ورکړه نو چې کله کور کرا زما ورکړه کنه زما خو هیڅ زما انکریز شو کنه شو او به ډیکریز شو کنه اوندارنګ اونر ایکویټی زما چی شو هغه پیسې به کمې شي یا کیپټل چې زموږ د کمې کې څنګه کمې کېږي خبر پوه شو دا غو اگزامپل وچ ما ته چې یو کړی کار کوي دا اکاونټینګ مادله چې لري څو شي د پدې مادله باندې پوه شي اته افیس د اکاونټینګ مادله پی خبر پوه شو اکاونټینګ مادله مخې ما ته ویل چې ایسټ مساوي کیږي لایبلټی سره پلس اونر ایکویټی سره همیشه به ایسټ مساوي لایبلټی اونر ایکویټی کچې دا مساوي نه پدې معنی چې زموږ بزنس غلط روان دی سیستم خراب دی بګی اوس دا ایسټ څه تول کیږي لایبلټی څه تول کیږي اونر ایکویټی څه تول کیږي دا اوس موږ هر یو نقطه په نقطه وایو څه تاسو مخ دی ایسټ ما ته تول چې دا په دوه قسم دی یو کرنٹ ایسټ یو فکس ایسټ دی کرنٹ ایسټ هغه ایسټ تول کیږي چې هغه لیس دن 1 ایئر یوز فور لایف ولري هغه موږ د یو کال نه کم مفید استفاده کولای شو او فکس ایسټ هغه ایسټ ته ورکیږي چې هغه مور دین 1 ایئر یوز فور لایف ولري مثلا کور زمکه موټر دا هغه ایسټ دریانې دي چې هغه د یو کال نه زیات موثره استفاده مونته کولای شو ایکوپمنٹ شو پکې انوینټری اوس دا موس موږ انوینټری دا کیبورډ انوینټری کله چې دا موس موږ د یو کال په دې یو کال نه زیات استفاده شو چوکې میز خبر پوه شو بل امدارنګي لایبلټی دوه قسمه ده کرنٹ لایبلټی او لانگ ٹرمز لائبلٹی کرنٹ لائبلٹی اگر لائبلٹی تو کیږي چې هغه منګا مدغه موته چې مطلب د یو کال نه کم اوسي وی شډ پی ان لیس دن 1 ایئر هغه پیسې چې بیت منګا د یو کال نه کم وخت هغه ته پرداخ کوو قرض او لانگ ټرم لائبلٹی اگر لائبلٹی تو کیږي چې هغه بیت منګا ان مور دن 1 ایئر منګا دا بیت پی صحیح شوه او اونر ایکویټی څه تول کیږي اونر کیپیټل تول کیږي ریوینیو تول کیږي یا اونر ویډرا ان کنٹریبیوشن اونر ویټاس ته ورکی کله چې یو تم سره نو بزنس شروع کړي کنه سایو بزنس ته لازم وي ډالر د بزنس شروع کړي د بزنس ته چې څومره پیسې وباسي د ورکی اونر ویټرا او چې کله ته پیسې به ته د خپل بزنس کې مصرفې خپل شخصي پیسې د ورکی اونر کنٹریبیوشن صحیح وو شي په خبر باندې نو همیشه باید ایسټ مساوي د لایبلټی او اونر ایکویټی سره صحیح وا ایسټ چې کله ورنه باسي اون ویټرا ورکی چې کله بیا مصرفې بزنس اونر هغه د کی اونر کنټریبیوشن لکه باندې چې پیسې خپل تطلیق بل بسر باندې صحیح وا ډیپوزټ او چې هغه وبخې ویټرا او چې کله پیسې اچي هغه د کی ډیپوزټ صحیح وا دلته اوس راځي دا قانون د اکاونټینګ مونږ ته کوي بیهیویر اف اکاونټس کوم اکاونټ ډیبټ کیږي کوم کریډټ کیږي ګوره بعضی خلک سوي وای ډیبټ زیات دل ترګي کریډټ کمې دل ترګي دا خبره صحیح ده خو په ارزګي صحیح نه ده خو شو په خبره نه فرق کوي همیشه چې کله زمونږه دا د دې لپاره قانون شي چې څو وخت دا ایسټ ډیبټ کیږي څو وخت لایبلټی ډیبټ کیږي اوسه اون کیږي ګوره ډیر آسان ده هر وخت چې زمونږه ایسټ زیاتیږي انکریز کیږي هغه ډیبټ کیږي خبر پوه شو او چې کله ډیکریز کیږي هغه کریډټ کیږي او لایبلټی پلس اونر ایکویټی دا د دې دوړ په خلاف دی هر وخت چې لایبلټی یا اونر ایکویټی دا زیاتیږي یعنی انکریز کیږي موږ دا کریډټ کوو او هر وخت چې لایبلټی یا اونر ایکویټی دا ډیکریز کیږي کمیږي موږ ډیبټ کوو
ګور د په خلاف باندې دی بس ګور لیکلی دی تر شو ګور ایسټ چې هر وخت ایسټ نه دی زمونږ چې دا زمونږ پلس باندې د یو دا الیمنټس چې موږ په هغه کې استعمال کوو اکاؤنٹنگ کوشن کے استعمال کل چھ ایسٹ زمنگا زیاد چھ پلس یا تس کمنگا ڈیبٹ کو اور چھ کل ایسٹ زمنگا مائنس یعنی ڈیکریز سی اس کمنگا کریڈٹ کو پم دیش کا بند لائبلٹی گورا ڈیبل پہ خلاف ہے کل چھ لائبلٹی زمنگا کمی گی ڈیکریز کی گمنگا ڈیبٹ کو اور چھ کل لائبلٹی زمنگا انکریز کی زیادہ ہو زیادہ یا تس کو ڈیبٹ کو اور ہم دارنگے اونر ایکویٹی چھ کل زمنگا کمی گی یعنی ڈیکریز کی گی منگا ڈیبٹ کو اور چھ کل انکریز کی گمنگا تس کو credit کو دا دری اکاؤنٹ چھ تو گوری دے ایسٹ لائبلٹی پلس اونر وچ دے تو لکھی گی بیلنس شیٹ اکاؤنٹ کسوک تانہ پختنو کی ماتا بیلنس شیٹ اکاؤنٹ تشریح کا بیلنس شیٹ ہے کم اکم اکاؤنٹ تو لکھی گی ایسٹ لائبلٹی او اونر کو چھو گے بل دے انکم سٹیٹمنٹ اکاؤنٹ انکم سٹیٹمنٹ اکاؤنٹ دے پارہ منگے استعمال او بچے دی یو دو بزنس اونر تانہ پختنو کی چور ماتا دا معلوم کچھ زمنگا بزنس پروفٹ کے دیکھو پلاس کے پر منگا پگٹ کے سو کو بتاوان کے سو نو تو بیت انکم سٹیٹمنٹ معلوم کی چکل داتا معلوم کو انکم سٹیٹمنٹ کی ماتا نیٹ اماؤنٹ آغا انکم معلوم کی چن کل نیٹ انکم معلوم شو نو الت معلوم کی چھ کچھ دیدو نتیجہ منفی و پدی مانچ منگا پلاس کے سو او کچھ دیدو مثبت و پدی مانچ منگا پگٹ کے سو نو دیکھی بیت دو اکاؤنٹ کی مسرا یو ایکسپنس اکاؤنٹ یو ریونیو اکاؤنٹ ہر ایکسپنس اکاؤنٹ ایسٹ ہونے دے اور ریونیو اکاؤنٹ چلے دا د لائبلٹی اور اونر ایکویٹی ہونے دے ہر وقت ایکسپنس منگا زیادتی کی منگا ڈیبٹ کو اور ہر وقت ایکسپنس منگا کمی یا من سکو کریڈٹ کو ہر وقت ریونیو منگا زیادتی کی منگا یعنی ڈیکریز او بکے یعنی ڈیکریز کی کمی کی اگر من ڈیبٹ کو اور ہر وقت دا زیادتی کی منگا کریڈٹ کو خبر پوچھ وے دلتا دا مصارفات ایکسپنس ایکسپنس تو کی مثلا ہاؤس رینٹ شو ایڈورٹائزمنٹ شو آفس سپلائی شو دا نوشن دا بیا پریکٹیکل لکھا سرا بلکاری کار کو خدا بسابا پوری اس نکے گو رکھا آسانا طریقہ دو قسم اکاؤنٹ نو منگل روزیا بیلنس شیٹ اکاؤنٹ انکم سٹیٹمنٹ اکاؤنٹ بیلنس شیٹ اکاؤنٹ ایسٹ لائبلٹی پلس اونر ایکویٹی بیلنس شیٹ اکاؤنٹ ایسٹ چھ ہر وقت جاتی کی ڈیبٹ کی چھ کمی کی رٹ کی ہم دار ہیں ایکسپنس کل جاتی کی ڈیبٹ کی چھ کل کمی کی کمی کی مگر لائبلٹی اونر ایکویٹی اور ریونیو دا چھ کل جاتی کی کریڈٹ کی چھ کل کمی کی ڈیبٹ کی صحیح شو دا استاد نن رزیدار یو ٹی وی بیا تا